سلامونه ملګرو، دا د پاکستان هغه جنگي جهازونه دي کوم چې نن سهار د انډیا حدودو ته ور داخل شوي. سهار موږ نه پس ور داخل شوي 3 غنټې د انډیا په فضاو کې وګرځېدل، د انډیا په مختلف مقاماتو باندې حمله وکړي، میزایل یې پې ور وغورځولې او واپس ته صحیح سلامت راوړېدلي دي. تاسو له په دې ویډیو کې ښکاره شو جي د پاکستان ایرفورس چې کوم دی دنیا ولا د فضاو بادشاه نوم ورکو. د پاکستان ایرفورس ته د پاکستان چې کوم هوایي آرمی ده هغې له دنیا د هوا د بادشاه نوم ورکو جي په دې کارنامه باندې. او د پاکستان ایرفورس چې کوم دی واحد داسې ایرفورس دی د پاکستان چې دی نه انډیا ګبراویږي. د انډیا د پاکستان د ځمکې فوج نه دومره نه ګبراویږي څومره چې د پاکستان هوایي فوج نه ګبراویږي. او انډیا چې کله هم په پاکستان باندې حمله کړې ده یا د حملې کوشش کړې ده نو د پاکستان ایرفورس ورله دروازې په اسمان کې ستوري خولې دي او قراره جواب ورله ورکړی دی. تاسو به کتلی چې یو 2 ورځې مخکې د انډیا چې کوم ایرفورس د انډیا آرمی چې کومه ده هوایي آرمی ای د خپل کور نه راپاسېدل لکه دا د انډیا لیټ سپوز زما د لاس د انډیا کور دی او دې خوا چې کوم دی پاکستان دی نو دلته نه راپاسېدل د خپل کور د پاسه ودرېدل او په پاکستان باندې میزایل وغورځولې او واپس خپل کور لکو شو. خو د پاکستان جهازونه چې کوم د خپل کور نه راپاسېدل د انډیا حدودو ته داخل شو. دلته 3-4 غنټې دی اپریشن وکړو، میزایل وغورځول، 10 نه زیات مقامات باندې دی ولا اټیک وکړي او واپس ته صحیح سلامت راوړېدل. ادې مطلب دا شو چې پاکستان ایرفورس د انډیا ایر ډیفنس سیستم مکمل ناکامه کړی دی. د انډیا ایر ډیفنس سیستم چې کوم دی ایر ډیفنس سیستم دی لویل شي چې دا یو داسې ټیکنالوژي وي دی کې ریډارز لګېدلی وي، مختلف ریډارز. کله چې یو غیر ملکی جهاز یا میزایل په دغه علاقه باندې را دننه کیږي نو دی هغه میزایل رانیسي، دی هغه جهاز رانیسي او دلته نه په اټومیټک خپل میزایل ورپرېږدي په هوا کې، هغه میزایل په هوا کې هغه جهاز چې کوم دی ناکامه کوي. خو دغه ځکه د انډیا چې کوم ایر ډیفنس سیستم دی هغه د پاکستان د جنگي جهازونه نه دي رانیولي. د پاکستان جنگي جهازونو خپل اپریشن کړي او واپس ته راومړېدل او هغه ایر سیستم چې کوم دی مکمل ناکامه شوی دی. او 2 شپې مخکې چې انډیا کوم میزایل راغورځولې نو د پاکستان ایر ډیفنس سیستم انډیا ته چې کوم رافیل طیاره وه کومه چې د فرانس نه ایشتلې وه هماغه رافیل طیارې ولا په خپل کور کې د خپل د کور د چت د پاسه ولا ویشته او په خپل کور کې ولا وروغورځوله. لکه دا پاکستان ایرفورس پاور دی وروره. پاکستان ایرفورس سره کچري د ټیکنالوژي کمې دی خو هغوی سره همت دی، هغوی سره حوصله ده او هغوی چې کوم دی پلانینګ کوي او هغه پلانینګ بیا صحیح طریقې سره ایگزیکیوټ کوي. پرون چې کله د پاکستان د ایرفورس چې مشر یو سپیچ می کتو هغه وی مونږ د انډیا چې کومه رافیل طیاره غورځولې د رافیل طیاره غورځول څه آسان کار نه دی. رافیل طیاره کې جدید ټیکنالوژي لګېدلې ده، لیټیسټ ټیکنالوژي د پاره کې هغه غورځول دومره آسان کار نه دی. خو چونکې د انډیا ایرفورس چې کوم دی هغوی صحیح پلانینګ نه کوي، هغوی په پلانینګ باندې عمل نه کوي نو ځکه پې مونږ کامیابي وکړو. چېرې دغه رافیل طیارې مونږ سره وي نو هېڅکله به هم د انډیا ایرفورس زموږ د رافیل طیارې نه وي راغورځولې. د پاکستان نن J-10 طیاره و زما خیال او JF-17 تندر چې کوم دی دا د انډیا حدودو ته دننه شوي دي. نو دغه طیارې د پاکستان چې کې د رافیل طیارې غونتې د رافیل جنگي جهاز غونتې ټیکنالوژي هم نشته دی او دا د ظالم بچي، دا د شیر بچي، دا بهادر ځوانان د انډیا حدودو ته داخل شو، خپل اپریشن وکړو او ښه صحیح سلامت دی واپس راوړېدل جي. نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ شو. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویل ډن پاکستان ایرفورس، ویل پلیډ پاکستان ایرفورس. ډېر صحیح طریقې سره تاسو دا لوبه وکړه او ډېر زبردست طریقې سره موږ په تاسو فخر کوو. وی آر پراؤډ آف یو.